پوهیږي چې کم وخت د درس جهان یم چې د درس جهان دلدار مې دلدار نشو کئی سل زل اقرار را سر وکو دا زمانا قرار زړه په قرار نشو غمنا دچ سے فرم پخپلا پ دنیا کے میں بل حصو غم خوار نشو کم سلا نصیحتنا ورتو کڑا دا خودے بلار کڑے پلار نشو سہل کار دیکھ رحمان پا زڑا زار شما خاطر دا حقیق